ده پاکستان غنم ده قابل ده استفاده ندی قابل ته ده پاکستانی سناتور راتګ او د تاریخ تیر غنم لیګل او د سفیر بشرمی جنرال مبین غوسه کړی ده دا چې ولی له خلکو بخنه غوښتي جزئیات هم دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ سورج وړاندې د پاکستانی او سناتور چې د پوز او ایسای نګدی کس د افغانستان تر غلې ودلته په یو شمیر خلکو مرسته وویشل او په اردو ژبه خبرې وکړي همدارنګ دی ورستیو کې د پاکستانی سفیر خپل سری بیا ډیره شوی چې د هیواد بیلابیلو سیمو ته ځي او کابل کې هم د ټولو ډیپلوماټیکو اصول خلاف د بهرنۍ استازو سره لیدکاته کوي چې د پاکستانی چارواکو یاد کړم او افغانستان ته د تاریخ تیر غنمو لیګل نه یوازې هم خلک بلکې جنرال مبین هم غوسه کړی دی د طالبانو ملاتړ او د دې تبلیغاتي کس جنرال مبین یو لړ ټویټونه کړی دي چې دلته یې تاسو سره شریکو مبین لیکلي بغارو خو ټوله دنیا نیولې اخر یې هم د غنمو پوستکي رالیږلي تورلین بی د ورک شي کومک د ورک شي تر پرونه د هندوستان له خوا مرسته شوو غنمو ته یې لار نه ده ورکوله نن په ستیج ولاړ چټیاټو ویلو ته یې ګوره مخ دې تور شه چې موږ به ستاسو ورونه یو هغه د پاکستاني سناتور دی عکس ته لیکلي دغه کس چې ګوري اوس یې چې نس سیري کړی په نس کې به یې شپږ زره امریکایي عسکر ژوندي پراته وي ټول یې له واټ تیر کړي دي د ظالم بچي اوس داسې نیغ ځکه ګرځي هاضمه یې خرابه ده جنرال مبین زیاته کړې نور مې هیڅ په وس کې نشته بس خپل خفګان په دغه شکل ښکاره کوم پروفایل مې دور کړی بس خدای ته بخښنه راته وکړه د چا د بغاوت سر تر پامیره رسیدلی د چا ټیټ شوی سر د ملاتر تیره رسیدلی یا رب بخنه زه په غلطه یم زه نه وم پو نن مې سخت زړه درد کړی یا الله زموږ په دې ځورېدلي ملت رحم وکړي مجید قرار بیا ورته لیکلي د پنجابي سناتور پرونی ویډیو سخت خراب کړی یم څرنګ د پنجابي فلمونو د هیروګانو ویډیو یې جوړه کړې ده څرنګ فاتح بې شرمه کبرجن او مکار غږېږي یو ملت په لوی لاس وږی کړه نړیوالې انزوا ته یې ورټیل وهه تورخم او بولدک پرې وتړه د نورو هیوادونو د مرستې خنډ شه او بیا یې په شل کیلوړو تور سره یې ځان ته په سپیرو خاورو کې کیښنوه او بیا په اردو ژبه تقریر ورته کوه درنو کتونکو د دغې موضوع په اړه څه نظر ورکوئ خپل نظریات مو را سره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ